راغلیو پمینا ستبندونه جوړو د روخنای پلور یو بلګام دونه جوړو وطن یو زلګا دیوران کورونا جوړو وطن یو زلګا دیوران کورونا جوړو راغلیو پمینا ستبندونه یا هم په هیواد کې د آبادۍ او د انرژۍ د پراختیا په هکله یو بل خبر، دا ځل د کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ په نګلو سیمه کې د 10 میګاواټ لمریزې برېښنا تولید. خپلواک ازادي ده او خپلواک بادشاهي ده، آرامه زندګي ده او دغه پروژه د اوبو او انرژۍ وزارت له لوري د وفي بهرام خصوصي شرکت په پانګونې سره د 1.6 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د ګرین سټیټ پاور له لوري پلی شوې ده. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر وایي چې د دغې پروژې موخه د کورنۍ برېښنا د تولید ډېروالي او په کابل او ننګرهار ولایتونو کې د برېښنا د کموالي د ستونزې هوارول دي. ښاغلي منصور دغه پروژه د وزارت او خصوصي سکتور ترمنځ د اعتماد او همکارۍ نښه وبلله او بشپړېدل یې په هېواد کې د انرژۍ د پراختیا په برخه کې یو مثبت ګام یاد کړ. دا له وفي بهرام شرکت سره یو خصوصي شرکت ته د اوبو او انرژي وزارت قرارداد کړی و، تقریبا دا 10 میګاواټه برق ده دا تولیدوي او اوس چې موږ راغلي یو دا پروژه مو کتله، الحمدلله دا په تکمیلېدو ده او ډېر زر به انشاءالله دا موږ د شبکې سره وصل کړو او دا د برېښنا او د انرژي په بخش کې یو ډېر ښه رول لري، ځکه زموږ د کابل د ښاریانو او د ننګرهار او د دې منطقې برخ چې کوم و هغه کې به تقویه راولي. پوکلی او وطن کې څراغونه جوړو وطن یو زلګا دیوران کورونه جوړو وطن یو زلګا دیوران کورونه جوړو. دغه پروژه ځانګړې بله لري ځکه چې دلته زرګونه انرژي ده، هغه انرژي چې د لمر له وړانګو څخه سرچینه اخلي. په دغه پروژه کې هم له کورنیو سرچینو څخه ګټه پورته شوې او هم له پیل څخه تر پایه پورې د افغاني انجینرانو له لوري پلی شوې ده. لمریزه برېښنا هغه مهمه برېښنا ده چې هم له موږ سره د اقتصادي ډګر کومک کوی شي، له موږ سره دا لمریزه برېښنا په صحي ډګر کې کومک کوی شي، لمریزه برېښنا له موږ سره د اقلیم په بدلون کې د یوې سالمې ټولنې رامنځته کېدا لپاره کومک او مرسته کولی شي. خوشبختانه موږ هم کې پلان گرفته بودیم ی پروژه در زمان معین شته توسط انجینر صاحبای خود داخلی افغانستان، از سروی تا دیزاین تا مرحله تطبیق همه مراحل توسط خود انجینر صاحبای افغانستان صورت گرفته، خود افغان ها این پروژه را تطبیق کرده و امروز خوشبختانه ما در مرحله نهایی پروژه هستیم که بعد از تست کمیشنینگ وی پروژه بخیر با شبکه ملی افغانستان وصل خواهد شد. له کورنیو سرچینو څخه د برېښنا د تولید ډېروالی، د صنعت وده، د اقتصاد غوروالی، د برېښنا انرژي د تعرفې د کمولو لپاره زمینه سازي، د برېښنا د پرچاوی کموالی، د پانګونې جذب او د هېواد له مالي سرچینو څخه اغېزمنه ګټه اخیستنه او د لنډمهاله او اوږدمهاله لپاره کارموندنه د دغې پروژې له اغېزمنتوبونو څخه دي. د نغلو د برېښنا له بند څخه اغېزمنه ګټه اخیستنه د دغې پروژې له ارزښتناکو ګټو څخه ده، ځکه چې دغه پروژه په نږدې راتلونکي کې د نغلو بند له عمومي شبکې سره نښلول کېږي او د ورځې په بهیر کې د اړتیا وړ انرژي چمتو کوي. این پروژه سولری به شکل لارج سکیل یا به شکل کلان یا بزرگ گفته میشه، پروژه لارج سکیل سولر پلانت گفته میشه، به شکل متصل به شبکه یا گرید کنکتد است. قسمی است که تولید برق ای سولر پلانت به شبکه عمومی داده میشه.
این مستقیم به مصرف کننده نیست بلکه به شبکه عمومی داده میشه و این شبکه عمومی به هر جایی که نیازمندی باشه به او توزیع میکنه. تخنیکی مسئولین په دغه پروژه کې د غوره کیفیت د پلی کولو او له معتبر وسایلو څخه د ګټې اخیستنې په هکله خبرې کوي. دلته چې کوم سولر او انورټر دا شونه استفاده شوي دي ماشاءالله د ډېر ښې اعلی کوالټۍ هغه دي. تقریبا دلته کوم سولر چې دي د جی ای کمپنۍ ده چې په دنیا کې دویمه کمپنۍ ده او همدارنګه دا کوم انورټر چې استعمال شوي دي ماشاءالله دا هواوی شرکت ده د هغوی انورټر دي ډېر اعلی انورټر دي. همدارنګه دا کوم تارونه د برق تارونه دي او پایې او دا شی نو ډېر د ښه کیفیت هغه شیان دلته استفاده شوي دي. از لحاظ تجهیزات عمده سولر پلان که عبارت از سولر است، انورتر است، استرکچر است، ترانسفارمر است، سویچ گیر است و این قلم های عمده پروژه از برند های مشهور گرفته شده و با کیفیت عالی و استاندارد های جهانی را دارا می باشند. دغه پروژه یو کال وړاندې د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر او د اوبو انرژۍ د سرپرست وزیر محترم الحاج ملا عبداللطیف منصور للوري پرانیستل شوه چې اوسمهال یې چارې بشپړې شوې او ګټې سپارلو ته چمتو ده. عمومي شبکې ته د دغې پروژې په نښنولو سره په کابل او ننګرهار ولایتونو کې 10,000 کورنۍ د برېښنا له نعمت څخه برخمنې کېږي. د اوبو انرژۍ وزارت په پام کې لري چې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د لمریزې برېښنا ډېرې پروژې پلي کړي ځکه چې په هېواد کې د نوي کېدو وړ انرژي سرچینې په زیاته اندازه شتون لري. قابل تجدید انرژي زموږ لپاره ډېر د اهمیت وړ ده او موږ دې نه ډېر زیات برق او ډېر زیات کارونه ترلاسه کولی شو. د دې په برخه کې موږ ډېر زیات خپل هېواد ته پرمختګ ورکولی شو. انشاءالله ما به زودی شاهد افتتاح پروژه های دیگر در ولایت ننګرهار، روزګان، زابل، فرا و سایر ولایت ها از منابع مختلف پروژه خواهیم بود. د لمریزې برېښنا ارزښت ته په کتو د اوبو انرژۍ وزارت خپله پاملرنه په دې برخه کې ډېره کړې او څه موده وړاندې هم له اوفي بهرام شرکت سره په روزګان، فرا او پکتیکا ولایتونو کې د لمریزې برېښنا د دریو پروژو هوکړه لیکونه لاسلیک کړل.